مورکې ورپسې ګرځي خپل د زوی قبر ته ورکته څه لویه هدیره ده څه بېشماره شهیدان دي. جناب سپیکر صاحب په 6 نومبر 2024 باندې د مو په حلقه په تیرا میدان کې په 10 ورځو کې دا دویمه واقعه ده چې دا وشوه. په 6 نومبر 2024 باندې ریاستي ادارو د مدرسې په ماشومانو باندې چې هغه سکول له مدرسې له سبق له روانې وې د ماسپښین د منځنه بعد چې پابندې د کیمرو نه ریاستي ادارو ډرون وکړه چې پاکې یو خور او یو ورور چې د ورور عمر یې شپږ کاله و او د خور عمر یې 8 کاله و او دویمه خور یې دا دوه پکې شهیدان شول. باقایا په دا کې 15 ماشومان زخمیان دي په کمپلیکس هسپتال کې پروت دي. سپیکر صاحب په 13 ورځې مخکې چې کله د مو سره دا واقعه د مو په حلقه کې وشوه نو د دغې اسمبلې د دغې ایوان نه مو د انصاف مطالبه وکړه چې نن د مو سره دا واقعه وشوه سبا د تو سره کېږي بل د بل سره کېږي. ریاستي ادارې چې د مو محافظ د مو له تحفظ روکوي د بدقسمتۍ نه هغه ریاستي ادارې نن چې کوم د قاتل جوړې شوي دي د ما د قوم ماشومان وژني. آیا د دغې ایوان دا پښتنه کول نه دي پکار چې دا ایوان پښتنه وکړي چې په دا ماشومانو باندې ډرون کېږي څه کېږي. سپیکر صاحب په دا جړوګانو او په دغو تقریرونو په دا باندې موږ ستړي شو که آیا په د اسمبلې په فلور د مو اوز نشي اورېدل د مو په اوز کې طاقت نه وي د فلور دغه اسمبلې دغه ایوان په اوز کې طاقت نه وي بیا د ایوان بندول پکار دي. زه نن ټول ایوان لده یم چې دا نه بعد د مو د قوم په بچو د مو د قوم په مشرانو باندې چې دا ریاستي ادارې ډرون وکړي یا پرشیلنګ وکړي او کوم شهیدان وشي به زه دغه اسمبلې مخې له راوړم و دغه اسمبلې مخې له پروتې وي ځکه چې زه بار ورځم و د اسمبلې په فلور زه اواز کوم چې د مو په حلقه کې د مو د عوام سره د تیر 20 کالو نه د دغه ریاست ته پوره دغو قبایلو قربانۍ ورکړې مونږ چې کوم دی بېکاره شو مونږ په هر کوله کې چې کوم دی کونډې خویندې او کونډې بورې میندې ناستې دي د دغه ریاست ته پوره زه چې کوم دی بېکاره شوی یم د مو بزرګونه وران شوي دي د مو جوماتونه شهیدان شوي دي چې کله دې مونږ په 2013 او په 14 کې ریټرن وشو اوس بیا کسو چې د تیر یو نیم کال نه په مختلفو طریقو باندې د مو په حلقه کې ټارګټ کیلنګ هم شروع دی اټیک هم شروع دی د مو د قوم په بچو باندې بمبوریم شروع دو شیلنګ هم شروع دی. آیا د دغه جواب به مولا څوک روکوي؟ سبا به مولا چې کوم د سپیکر صاحب توجه غواړم سبا به مولا پښتنه کوي د قوم مشران چې ته قوم په بچو باندې ریاستي ادارو ډرون وکړي تو د چا نه پښتنه وکړه مولا به جواب څوک روکوي؟ زه پښتنه د چا نه وکړم؟ نو سپیکر صاحب یو عرض لرم رولنګ ورکنن کمیټي جوړه کړه و د دغه چې کوم دی انکوایري وشي د ټوله د مو دا ریکویسټ دی سپیکر صاحب چې رولنګ ورکا کمیټي جوړه کا چې پاکې معلومه شي چې ریاستي ادارې سي د قوم په بچو باندې چې د هغو 8 کاله 8 کاله 10 کاله عمرونه دي ریاستي ادارې چې کوم دی پابند ډرون کوي پاکې د مو د قوم بچي شهیدان کېږي ولته چې کوم دی درنه مو شوې ولته چې کوم دی مړی مې خیو احتجاجونه نه غول خو چې کومه یوه واقعه وشي هغه معذرت وکړي وایي چې پر روان ځل به داسې نه کېږي په واقعه پسې واقعه زه دا یم چې که د دغې مخنیوی ونه شو د دغې روکتام ونه شو مونږ بیا هغه اقدام اوچتوو چې زه به دا شهیدان د ده نه بعد دغې اسمبلې له هم راوړم د کور کمانډر هاوس لا به هم راوړم د ښکېل له بلاحصار له به هم راوړم و اسلام آباد له به هم وړم تر هغه پورې به دا مړي دا شهیدان پروته وي تر کومه پورې مونږ چې کوم د مونږ له انصاف نه میلاو. سپیکر صاحب یوه خبره بله کوم
هغه دا چې موږ له یو ټایم فریم وښایي، موږ له یو ټایم وښایي چې تر دومره ټایم پورې وژنم چې زه د ماشومانان د زوی نه راوباسم، زه د وطن نه هجرت وکړم، زه لاړ شم، خو چې ټایم فریم یې نه ومولم. و د تېرو 20 کالو نه د مو په قبایلو باندې په پښتنو باندې کله چې کوم ډرون اټیک کېږي، کله باندې اپریشن کېږي، کله باندې دماکه کېږي، کله باندې چې کوم دی د شپې اټیک کېږي، لکه زه چاله وجوړم، زه چېرته لاړ شم. نو سپیکر صاحب آئینی ادارې چې کوم دی، ادارې چې کوم دی، هغه د هغو د حق وي، هغو د آئیني ذمهداري ده چې موږ تحفظ وکړي. د هغې په وجه باندې چې کوم دی د آئیني ذمهدارۍ د بدقسمتۍ نه چې کوم دی د موږ محافظ چې کوم دی د موږ قتلان جوړ شوي دي. سپیکر صاحب رولینګ ورکړی، دغې دپاره کمیټي جوړه کړه چې انکوایري وشي، متعلقه خلکو وغوښتل شي. ډېره مهرباني، ډېره مننه.